mu pătă bani de pahar va cop. Aza ca să zăgă electric e cuar mică de ră, nu se on zăg de ru. E tot po aji bani zucuma, e dispise a bine să gonu po aji bani de ră ca mai rog la lu. Nu mu da cu șolu ce cuar mă pe inșala, dacă stă dizer a bani zucuma, dacă afsar să rabi mu nu rabă de alăși. Cum o cu heroni ei ce lucra mi grabi vi. A hocmat zucuma a doi mu a om mur plorda. Să calam la bădea că de ciuc uei, să bă mur plorda roșii. Să calam mur plorda uei, n-a gabi de valori, că ați mâncă de vădărigii. La khabara da to to sau sharon i mu hukmat do mu awam da para e wa de khair za herada mala da to mu bon de to sa arwa pa wa mon de los ni wala i de khair ni mu pa to bon de dura pa har kau de bir khapayu ada ka te to ga de sarai bo biamu ta roshi ko biabo wa mu bo nau ni mu da khla to umida to ta te che da mu bo ta da o ko khla nura ta ra ka jer ka da khpar mi kido da po khushalai ju kuma nasiba ta salam bismillahirrahmanirrahim سر جیمو خو ډیر ته خوشحال و چې ایماندار وی ولنا بیا وخت ای دی جیم ولنا وخت ای چې کوه دی جی جوړ شي مو سره وخت کم او بس تور نصیب او هغه واشو منشیات هغه کور شو بل ورځ جنې ولا کیس و هغه غری صاحب نورا پیسا خیمندارې سره واشوالو مو خوشالي په مانو کا بس د قسمت خبرې بس هر چې ته مو بده دواګو فلاده سربلان لاره خدای دې تو خوشحال ساتي په لږ ټایم کې د کومه قربانۍ ته وکړه حقیقت څلور پنځه ټپېوان تیر شو مو ولیدو صرف لاسې تېروالو کور کېدو څه بچلانو که چیه وایا بچلیدو اوس آفرین دی په تو مته مور پلار مته در رحمت شه حقیقت تو څه وکړو دا چونه پټ نه دي یا پار تمبوس یار بچی پسې ته ګرځېدې په خپله سپۍ بچی ګڼلی پولیس والا سره تک ګرځېدلې حقیقت ده چې تو قربانۍ پټې نه دي چونه او دویمه خبره ده په ځني به ته ځان وایې خپل قوم نه به ته وایې که قسم ده چې تو بدلی مو په لوست کې وایې جوزه کې نن به مو دا سړک درته څیرالو دا سړک به ورته څه په دغه ځای برته تللی یم خبرې مو داسې افسران غواړو داسې فخر سره افسران غواړو خو موږ ما داسې هسې ویلې داسې فخر داسې ښه ښه کسان مونه ویلې لري کوي مهرباني ده وکړي حکومت هغه غور کوي چې ښه سړی مو ته راشي مونه لري کوي دا مور تا ټول میډه په زری مې سپول کو چې موږ نه داسې خل ما بیاي کور ما ډیره امن کیا ډیره په عزت کې تیر د سو میاشتې تیرې شوې او والله څه زن نن بګن کې ا ډې وی 400 نن والله کې سرګټ بیا مندي څنګه څه کی آی تو واجه آی تو قربانې ده مهرباني شکریا دا ورته وکړو خدای دې ځنه دوه بات خبرې وکړي مو کور ما ډیره په امن مندي علاقې ده اوس به کوم په پولیسا کوم کردار یې دوګړلو د دې ما ډېر خوشحالي وو ایمو یې مثلا د زما چې پښتنو یو لونګۍ چې کړه اګه لونګۍ او بیا پولیس په خپل کردار باندې دوره نه ما وګړله چې ټول پاکستان کې مشهور شو بلکې بهر ملکونو کې اوس خو پښتو کې مثال کوي چې وسیون دی ریږي لکه مخکې په سخمانو زمانی کې بار سلی تیرې دي انګریزانو زمانی کې اوي ایمو چې والو کمان جوړ شو هغه کې اوي خو اوس کې ورکه شوي یې سرې سلات ریږي ګردونه پتې کیږي ته کومه لوړ شي دو دا خګل مو منو چې ا پولیس تا یا مثلا کوم افسرون دي تولوس کی یا په ډېر پانه یا په کلام باندې چې دا کردو ته خپل ورته پریک دی چې مو سره په امن دی.